د دې ښکاره معلوم کسان دي. ما په پایاره موږ حالانکه دا کوم شی چې روان دي دا کنټرول کول خو زموږ د وسه نه راوړي. موږ سره جز شته. دلته بیا را ځنګلات والا راغله خپل ځنګل د بچ کولو لپاره زموږ د غر ته اور کېښود چې اور بخ ولاړ شي او خدای پاک په دوی باندې راولټه شو، دا اور په ښکته راغی. او دا کم نسخان چې باقي کیږي د دې به د ځنګلاتو والا افسران او دا راتلونکي کومه محکمه را به ذمهواري. اسلام آباد چې سپی مړ شوی د پټي ویراله دلته پښتون مړ دی او څوک ترې خبر هم نه دي. تر اوسه پورې درېیمه ورځ ده چې د اور نه څوک خبر نه و. سپاره اور ورېږي او دغه اور چې کوم دی که نه حالات ډېر خراب دي سر جي. نن درېیمه ورځ د اور لګېدلې دي. په کورونو کې رڼاګانې دي، کم ګرمایش دی، ماشومان تباه او برباد شو. نو کم غر چې پاتې مو نو هغه د ځنګلاتو والا سر د خدای خو کې دوی د وجې وسوځېده. زمونږ خپل ذاتي پټي وو، په هغې کې بیرې ویلاچیانو غوړاسکي وو، هغه مکمل ټول ایره شو. کم غټ ونې چې پکې ولاړې دي که هغه تاسو ولیدئ نو د اور داسې لوغړنې کړي دي، کوټې پکې وسوځېدې. نو دا د دې ځنګلاتو محکمې والا د لاسه داسې د نامعلومه خلکو د لاسه نه چې ګینې یاره نامعلومه خلکو اور لګولې وه، پته ونه لګېده چې ګینې یاره دا اور چا لګولې. د دې ښکاره معلوم کسان دي. ما په پایاره موږ او خبره داره چې د دې به زما سره د حکومت مرسته کوي، حکومت د دې مطابق مرسته نه کوي او زما په دې پایار باندې عمل نه کوي، نو داسې کارونه لکه څنګه چې دا سرکاري خلک کوي بیا موږ هم کوو. زه خو ستاسو ډېره شکریا ادا کوم چې تاسو په دې اور کې راغلي یې او تاسو زموږ د حالاتو کتي. موږ زه بلاک افسر یم، تو سوچ وکړه ما چوکر اخیستی دا زما حل دی. بل زه د عوامو ته هم ریکوست کوم، ټیک ته لکه دلته عوامو ډېر زیات موږ سره تعاون وکړو، خو د عوامو د تعاون نه هم دا شی بار دی چې بل هوا تاسو اینې چې دې غرونو ته وګوره، دا ایریا تاسو داسې راوړی د دې څلورمه پنځمه ورځ ده چې ټول وسوځېدل. خو موږ سره چې د عوامو تعاون نه نو موږ یو شی هم نشو کولی. دا راته ووایې چې ایم ان اے صاحب ایم پی اے صاحب راتګ کړی؟ هېڅ څوک هم نه دی راغلی. ډي سي صاحب زموږ ډي سي صاحب نه دی راغلی، صرف تحصیلدار راغلی دی، د ټیمو راغلو هم لاړه دلته غر ته دغه نشي راغتی. خو هغه څو چې څوک غواړي چې یاره موږ یو کار وکړی شو. حالانکه دا کوم شی چې روان دي دا کنټرول کول خو زموږ د وسه نه راوړي. نه موږ سره جز شته، نه موږ سره داسې څه وسایل شته، صرف دا چوکره نو په دې باندې چې تاسو وګورئ چې دا زه خو وایم چې مطلب سابه ده کې مطلب لږه پاتې. قسم په خدای سهار جي 7 بجې زاړم شوم، 7 بجې دا غر ما کراس کړی، په دې غر زه خطر یم برجي. زه خو لاول د ستاسو د ټولې میډیا شکریا ادا کوم چې تاسو دلته دونه رالې او قیمتي وخت هم ویشته او دلته راورسېدئ. باقي خبره شوه د سرکار راغلی، پولیس دغه ځای کې ولاړ دي او زه اوس ورغلی وم. هغه دا خبره وکړه چې کسان دې ورخیږي او که کم کسان نه ورخیږي زه په پایار وکړم. هغه خدای ګوسه د پم یاده کړه، هغه ځای کې بغزاده هم ناست و، هغه په مخ کې ما ورسره په خپل ځاني ډېر زیاته څه بحث ماس وکړو، خو بیا اخره کې راته کلیواله قار شو چې ته ورسره خبرې مه کوه چې څه کوي بس دوی به کوي. هغه وایي چې دا تاسو مړ کړئ. ما ورته ویل موږ یې نه وژنو، دا تاسو لګولې تاسو بیا وژنئ. او موږ بېګام تللي وو. نن درېیمه څلورمه ورځ ده دا اور مړ شوی و، دوی سار بیا لګولې دي او دوی اوس راغلي چې نه او دا اور دی او دا به تاسو وژنئ. نو ما ورته ویل دا تاسو لګولې تاسو بیا وژنئ، زموږ څه کار دی. بس ما هم پرې ورسره وکړو، خو بس هغه خپله وی ما خپله وی. بیا هغه کلیواله مې راغی، زه یې تیخوا کړم، ما ته ویل چې بس ته ورسره بحث مه کوه. او هغوی باقي نور په موږ باندې زور راوړي چې دا شي ستاسو مړ کړي. دې سره زموږ څه کار نشته. زه دا سوچ کوم، تاسو خبره وکړه، زه دا سوچ کوم چې تاسو د شپې خوب وي که نه، چې خوب نو موږ دا درېیمه شپه دی چې زموږ خوب نشته. 10 بجې وي چې موږ بېګا د غره په سر کې وو، د هغه ځای نه بیا تیاره وه. موږ خپل کوشش وکړو د اور سره، کافي اور کم شوی و، اخوا اوښتې وو. خو چې دلته سار خبر شو دلته بیا را ځنګلات والا راغله خپل ځنګل د بچ کولو لپاره زموږ دې غر ته اور کېښود چې اور بخ ولاړ شي او خدای پاک په دوی باندې راولټه شو، دا اور په ښکته راغی. چې اسلام آباد چې سپی مړ شوی دی پټي ویراله، اسلام آباد چې سپی مړ شوی دی پټي ویراله دلته پښتون مړ دی او څوک ترې خبر هم نه دي. تر اوسه پورې درېیمه ورځ ده چې د اور نه څوک خبر نه و. ولې مطلب څه دی، مقصد څه دی؟ مقصد دا نه دی چې دا اور دې مړ شي. زمونږ چې څه وو هغه چې څه بوس هغه وسو. که ته یو څیز ملټولی نه شي او ته اور بلې، نو هغه زمونږ ملګري ورته په هغه ویډیو ټیم ویلي دي چې دا اور خو تا ولډو، خو تا سره دې دغه نشته بندوبست، دا اور به تا نه دی او د برمډیري په غرونو به راتاویږي. کسان پکې ډېر زموږ بېهوش هم شو، خراب شو. دا خو جي یوه بجه ده، یوه بجه خلک په کټ کې چې کم دی هغې نه خوا دې روانې دي او تاسو دا حالات زه وګورم. نو بس سر د قوم امانت دی، موږ وایو چې یار د قوم د امانت ضایع نه شي. یو قومي څوک راغلي دي که نه؟ دلته زموږ ډیپو صاحب موږ سره شپه ورځ ناست دی، ډیپو صاحب زموږ راځي او الحمدلله دلته موجود دي. او جي او ډي سي صاحب یاره ډي سي صاحب خو ملانې راغلی او زموږ خپل عمل الحمدلله روښ راځي. کېدای شي چې ډي سي صاحب خبر نه نور علم ماته نشته راغی. او
او دا د څو ورځې وشو چې مطلب دا اور جاری دی تاسو ته څومره ورځ ده زمونږ هم څلورم ورځ د بل د شپه ورځ پاتې وه زه چې بره راختم ما چې بره به لازم څنګه الله دې خیر کړي دا راته ووایه بیګا پانګ سره موږ دا بره غر دا سر دا وجلې خو بس اور ورېږي یو ځای شي بس قدرتي اواز ډېر تېزه لګي تاسو په خپله دا انرژي حالات ورته بدلېږي حالات ډېر خراب دي سر جي نن درېیمه ورځ د اور لګېدلې دي په کورونو کې رڼاګانې دي کم ګرمایش دي ماشومان تباه او برباد شو زه یوه دا ګیله د ایم او ایم پی صاحب نه کوم چې نن درېیمه ورځ زموږ تپوس ته څوک نه دي راغلي د اوټ په وخت کې موږ پسې پټي ته راځي موږ ټماټر ډکو پیاز ډکو زموږ سلام له راځي شاپر هم راسره ډکوي او دې وخت کې زموږ خواله څوک نه راځي ولې نه راځي ځکه چې موږ غریبانان یو پاسمانده علاقه ده سپک ورته ګوري نور څه هم نشته اوټ دپاره راځي او ټماټر او شاپر هم ورسره ډکوي او چې کله د اوټ دپاره راشي که نه اوټ وغواړي تاسو کوره بیلچم ترې واخلي وایي راکړه مړ او چې کله پاس شي که نه اقتدار کې راشي مخې ته دا غریب بیا ورشي نو ټایم خو نه ورکوي او چې ټایم ورم کې وایي لنګې ته کښېنه او چې لنګې ته کښېني وایي وایه که نه هغه چې سره وړي هغه هم تېر شي همداسې وایي بېشکه واحد یو سالار پایزلي و چې خپله منډه راسره وکړه کم کسانو ښه امداد یې راسره وکړو د هغه ډېره شکریا ادا کوو د دې میډیا په وساست سره ډېره مننه یو جهان مننه ستاسو د راتلو هر سرجي نن درېیمه ورځ ده څلورمه چې دا اور لګېدلې دی او دا غر داسې غونډ وسو څه لرې خبره ده او دا محکمه نن راغلې ده تاویږي را تاویږي خو دې ځای کې لږ ځنګلات دي اصل کې د دې غم کوي او دا اور بیګا موږ د شپې پسې ټول کلي راوتي وو 200-300 کسانو دا موږ وجلې وو سار بیا دا د محکمې والا راله او دوی بیا ولګو چې موږ د غره له یوه پټه ورکوو نو کم غر چې پاتې مو نو هغه د ځنګلاتو والا سر د خدای خو کې دوی د وجې وسوځېده اخو ځنګلاتو والا چې کم دی اور ولګو الټه چې کم دی مطلب هغه نور هم زیات شو ایم ان ای ایم پی ای مخې د څوک راغلی هېڅوک نه دی راغلی نه ایم پی ای راغلی نه ایم ان ای راغلی دی یو سالار پیازلي راغلی دی بس علاقه چې کم د زه به وایم چې دا به د پاکستان نه باري نو کیدای شي دا علاقه به څوک نه پېژني نو خو صرف د اوټ دپاره به یې پېژني بیا به چې کم دی غاړه م ورکوي بیا به وایي غریب دی بیا به له پټي ته م ورځي خو چې کله پې نن دا سخته راغلې که نه څوک یې نه پېژني همداسې وایي بالکل دقسې ده بل زمونږ د برنډري څومره نوجوانان هلکان ځوانان دي ماشاءالله اوس هم دا د یوه بجه ده او دا د کیکر د ستوري لاندې ناست دي او ټولو سره کانټې او غوړاسکي او لرګي په لاسو کې د اور کنټرول کوي خو دې کې حاصل مسله دا راله چې د کم ځنګلاتو والا افسران چې دي هغو دا کار قصدني کړی دی او جبرني کړی دی د هغو د لاسه دا اور زمونږ علاقې ته کلي برنډېري ته زیات شو او دا کم نسخان چې باقي کېږي د دې به د ځنګلاتو والا افسران او دا راتلونکي کومه محکمه را به ذمهواري یوه بجه ده د دې مطالبه کوم که د دې نه نن پس څه نسخان شو او زما نوجوانانو کلي کې څو نسخان شو د دې به دا حکومت ایم ان ای او ایم پی ای او د دې ای سی ډی سی او کوم د حلب والا چې دي د دې به ذمهواري خو زه سوچ دا کوم چې دا اور درېیمه ورځ ده تر اوسه پورې چې کم دی په هغې باندې هغه اقدام نه کړی شو چې مطلب دغه اور مړ کړی شي یوه بجه ټایم دی ډېر زیات نور دی او حالاتو ته وګورم او خاص تر چې کم دی خلک لګیا دی او دغه اور چې کم دی مړ کولو کې مصروف دی آیا دا اور به ختمېږي کله او دا به چې کم دی د دې روکتام به کله کېږي زه سوچ کوم هغه ادارې ولې خاموشې دي